دے دزلو تا کور مشتا دے خپل کوټه کې وسم شکر دے کور مشتا دے لاس به مسن کولای شي مشرر اور مشتا دے لاس به مسن کولای شي مشرر اور مشتا دے مستی لا هغه سیدا هغه سی زور مشتا دے مستی لا هغه سیدا هغه سی زور مشتا دے او زکړه ډاړه ګرځما منصور صاحب زکړه ډاړه ګرځما د دعا مور مشتا دے او حسرت هیر تی نه يم حسرت هیر تی نه يم د مینې شور مشتا دے یو غزل له تو شکر دے کور مشتا دے تا